اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه چې تاسو ته پته ده بله ورځ چیف جسټس عدالت ولګېدو، وزیر اعظم صاحب یې راوغوښتو او وایي ورته چې یاره آرمي پبلیک سکول باندې چې کوم دغه شوي د هغې کسانو باندې تاسو پرچې وکړئ او دغه وکړئ. یا خو دا خبره چلېږي چې دا عالمي قوتونو یوه لوبه سټارټ ده، څنګه چې یا بله یو دویم پوینټ دا چلېږي څنګه چې یوسف رضا ګیلاني سابق وزیر اعظم چې کوم و نااهله کړی او د عدالت خبره یې نه منله او سسپینډ یې کړو، دغه لی وخت کړو تر وزیر اعظم یې قابل نه یې. عمران خان ته هم دغه شان یو ګیم اوس روانېږي روبرو، که دا خبره نه مني چې عدالت خبره به نه مني، عدالت په وچې ته لرې کېږده د خبره نه مني، او که مني نو آیا پوج تر ته لاس اچوي څه کېږي. دویمه خبره ده د عیسایي خبره چیپ باندې اوس جګړه راله. زمونږ عمران خان ته دا دغه دی چې بهي د پوج زمونږ یو سټرانګ اداره ده، ته په هغې کې ولې ګوتې وهې؟ هغه پرېږده خپل دغه ته، که هغه خپل آرمي چیف راولي که خپل عیسایي چیف راولي، ستا د هغې څه کار څه دی؟ زمونږ دا نور پالیټیشن ته چې مونږ د څه لپاره بوتلی هغه پالیټیشن ټیک کړه، کوم چې لاندې دغه دي. تا اوسه پورې نارې ویلې چې زه به کرپټ دي اسم ونه کړله، هغه یوه ناره ده ستا. دویمه خبره ده ته لاړې پوج طرف ته دغه واچولې ګوتې واچولې، نو ستا دغه به ډېر خطرناک طرف ته لاړ شي، ځکه چې اوسه پورې ستا اندازه بله وه او اوس ستا اندازه بدل شوه. کنې ته رو په رو زمونږ د دغه ادارې ته لاس اچوې په دې کې ګوتې وهې چې یاره دا دی، نو ته خو د ملک لکه دښمنۍ طرف ته زمونږ د ملک داسې ظاهرېږي ته زمونږ د ملک دښمن یې. د مولانا صاحب چې ستا په باره کې څه وي کنې رو په رو حقیقت بیا ظاهرېږي چې یاره د مولانا صاحب په حقیقت لګیا و، ته چا په ایجنډې لاندې راغلی که نه نور څه دي. نو زمونږ دا دغه دی چې ته نور ملک دغه که ټیک که، بیا به ګورو زمونږ پوځ ځانه یو ښه که نن سبا که تاسو وګورئ زمونږ پوځ ښه په نورو ادارو کې د ټول د ټاپ اداره هغه ده، نه پکې کرپشن شته، نه پکې دغه شته، نه پکې په شفارت څوک راځي، بس هغه خپل دغه ته پرېږده چې خپل څوک راولي هغه به راولي. ستا د دې څه کار نشته، ستا صرف د آرمي چیف څه کار دی، آرمي چیف ستا مقررول کار دی چې آرمي چیف خیر دی ته په خپله مرد دغه راوله چې هغوی در څه نومونه درکوي چې راوله، او که نه درکوي چې هغه بیا ستا خوښه ده. خو اوس زمونږ ظاهر دی چې دا ظاهرېږي دا چې د عالمي قوتونو د لاندې پاکستان د معاشي حالات باندې په دغه باندې ډېر د کمزورو کولو کوشش کوي او رو داسې کامیابیږي چې یاره پاکستان ورو شاته دیکه کوي. څه په جنګي حالات کې دیکه شو، څه چې دا پرې معاشي جنګ را باندې راغی چې زما څونه هیله چې نیس نابود کوي هم د دې دغه له ختموي نقشه چې اسرائیلو چې کومه نقشه جوړه کړې وه په هغې کې فلسطین نشته، کشمیر نشته، د پاکستان نوم پکې نشته، نو په هغې دغه باندې ایجنډې باندې کار روان دی. نو زمونږ دا دغه دی چې یاره ته د پوج څه ودرېږه، د پوج مخالفت مه کوه، پوج زمونږ یو ښه اداره ده، ستا سره ولاړ دی، د اوسه پورې سره ولاړ اوس هم راسره ولاړ دی، نو د هغو په اندروني دغه کې ته ګوتې مه وه. ته نواز شریف تللی و، زه پالیټیشن سړی نواز شریف تللی و، زرداري لري دا راټینګوه، دا ستا کار دا دی، ستا کار دا نه دی چې یاره زه اوس د عیسی او د دغه لرې په دغه کې ته ګوتې وهي. نو زمونږ دا د غټ خواست دا دی او غټ دغه دا دی چې یاره به ته د پوج د په کاتو کې ګوتې مه وه. هغه زمونږ یو ښه اداره ده، ښه دغه دی، په خپل دغه باندې ښه پوهېږي، په جنګي دغه باندې د ملک په مفادو باندې د ملک په دغه باندې ښه بھرپور پوهېږي. نو ته د دغه له په قلاره کې زمونږ د پوج د ادارې له او زمونږ د اسټبلیشمنټ د ادارې له. والسلام.